من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. الآية زما جرانو محترمو مسلمانانو ورونو لدنكو أو أوريدنكو دطول نمخي تحبي نبوي صلى الله عليه وسلم بشكوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا من چنن دلوگر ولایت تا برک برک لسوالي د عبدالله ابن عباس رضي الله تعالى عنه مدرسة چه ده پناگزين و كله كي واقعية ده ده محتمم سيبه و ده استازانو پا غختن باني ده سيدنا حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنه ده خير موسسي تې پیشنهاد او غوښتنه ترې نه کړې وه چې دا یو اسلامي مرکز ده، نو په دې مدرسه هم ده او مسجد هم ده دلته. نو دغو باندې پیسې لګول، زموږ هغه ورونه او خویندې چې په داخل او په خارج کې دي هغوی ته هم درخواست دا ده چې اولا خو دا ده چې الله جل جلاله چاته د نیکۍ اراده وکوي او د الله څوک خوښ سي او الله چانه خوښ سي او د الله جل جلاله د چا پیسې په داسې ځای کې لګوي د هغو خلکو چې هغه الله ته رضا وي، چې هغه مسجد او مدرسه ده. دا هغه ځایونه دي چې الله جل جلاله یې صفت په قرآن عظم الشان کې کوي او نبی پاک صلی الله علیه وسلم دی دغه ځمکې صفت چې کوي چې دا بهترین ځمکه ده د ځمکې په مخ باندې، چې په هغې ځمکې باندې یو مرکز اسلامي جوړیږي چې هغه د قرآن زده کوونکي دي، د حدیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم زده کوونکي دي. نو د هغې دپاره دغلته چې کوټې کومې دي، باقي غوښتنه خو به د مدرسې محتمم صاحب او مولوي صاحب وکوي، خو موږ یې راغوښتي و. موږ ته یې دا بلنه داسې کړې وه چې موږ په نمایندګۍ باندې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې راغلي یو دې ځینې مکتنه وکوله، واقعیا چې دا مستحق دي. په دې افغانستان داسې یو هېواد د دې کې ډېر جنګ تېر شوی ده، بدې ورځې 45 کاله پکې بدې ورځې تېرې شوي دي، نو ضرورتونه پکې ډېر دي. خو بیا د ټول نه اهم ضرورت دا ده چې هغه تعلیم ده، هغه که عصري تعلیم ده او که دینی تعلیم ده، هغه مدرسه او مسجد او مکتب دې ته ډېر ضرورت ده. په دې چې الله جل جلاله چې اول ځل ځمکې ته قرآن لیږي، نو وایي انسانانو ته چې تاسو ولولئ، تاسو قلم او علم زده کړئ او د عالمانو سره د زده کوونکو سره. دلته خو یو مسله ده قرآن عظم شان چې راځي، قل هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون. دا یعلمون خلق څوک دي؟ یعلمون خو اصلا نه داسې ده، خو ظاهر کې ترجمه تفسیر چې کیږي خو خلکو فکر داره چې یوازې علما تینه مرادی، خو نه، خبره پکې داسې ده. الله جل جلاله په دربار کې یعلمون خلق چې د خدای وحدانیت مني، د رسول الله رسالت مني، ورځ د آخرت مني، حقانیت د قرآن مني، دا ټول د موږ دغه ورونه او خویندې چې دي چې د الله وحدانیت مني، دا یعلمون دي. دو سره څوک نه دي برابر. څوک چې د خدای په وحدانیت عقیده نه لري هغه خو داسې دي چې مالونو نه هم کته دي، خو هغه ورونه او خویندې زموږ چې په مساجدو په مدارسو باندې د قرآن د تعلیم په ځای باندې خرچی کوي، نو دا بهترین خلق دي. نو درخواست مو دا ده زه دغې لارې نه چې زموږ هغه ورونه او خویندې چې دغه ځای کې کومې
د قران عظم شان د زده کولو لپاره د هغو طالبانو لپاره د علماو لپاره تاسو ګوري دا خښتې وهلي دي کچا خښتې دي پخی خښتې نه دي خو وجه دا ده چې وسه نه رسېږي که چېرته وس وی خو نو پخی خښتې خو دوی بیچارهګانو زموږ وطن 40-50 کاله جنګونو ځپلی وطن هیواد ده یوازې یو جنګ نه دا د نړیوالو جنګونو راوتلی هیواد ده او دا هغه قشر ده چې دا ډیر زبردست د رسول الله په امت کې هغه مجاهدین دي هغه قهرمانان دي چې د ځمکې په مخ الله پیدا کړي هغه د افغانستان په خطه باندې دوی همیشه قرباني ورکړي د سر قرباني د مال قرباني لکه زموږ هغه ورونه خويندې چې په دې مدارسو باندې په مساجدو باندې په مکاتبو باندې د خوارو د غریب سره لاس نیوي هغه کومکونه کړي دي نو بیا هم درخواست زموږ داده چې دغې مدرسې سره دا مدرسه په لوګر ولایت کی دا برکی برکل سوالی کی دا پراگزینو کلی کی دا عبدالله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ پنوم بانی مدرسه دا اوی دی دار چی عمار شروع دا اللہ پاک دے دا سر تا ورسی چی دلتا لخیر سر زمن بچی لرگان و زمن زمنگا دلتا علوم حسلی اللہ پاک دے لوی و دینی مرکز دزمکی پمخمانی وگرزی وما علینا الا البلاغ المبین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت منه سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه لحرس نمخك تاشتا أغا تحبد سروار كائنات ورندكم سعي بارد للفز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورست السلامنا بإجازة دي مولي سيب أو دي راغل ملمنو غوارما سيودو خبري وكما أغا بدي بابت باندي دي مغا لسیدنا حضرت عمر فاروق خیریه بنسټ نه دا غوښتنه ده دا درخواستم ده چې موږ دلته په دغه بیدیا کې په دغه ډاک کې یو مدرسه جوړه کړې ده البته د موږ مدرسه شاګردان هم ستاسو هغه اوس په یو جومات کې اوسیږي شاګردان هم زیات دي طالبان هم زیات دي نو هلته سې هغه غرفې د تدریس کمې دي نو طالبان سره ګډوډ یي نو دا 2-3 کاله کېږي چې دلته موږ دغه مدرسه تداجی هغه کړې او بیا هم سنګکاري وکړله بالاخره اوس په دې باندې توانېدلی یو سې درې څلور وطاقه دلته جوړ کړو نو هغه سنګکاري ما اچولې ده اوس خښتې یو نفر په غاړه باندې اخیستی دي نو هغه باندې لګیا البته مدرسه او مسجد دا خو ټول سیدی دا مشترک کورونه دي دا یو د ما کور نه ده د بل مسلمان نه ده د بل د ټول د موږ ټول مسلمانانو هغه د بچی راځي دلته ځوند کې کوي دلته کې اوسیږي دلته تعلیم پکې زده کوي دلته قران عظیم شان زده کوي دلته دینی مسائل زده کوي نو د موږ له دوی نه دا غوښتنه ده چې د موږ په دغه هوران او ویجاړ کار کې له موږ سره که هر څوک یې له موږ سره یو څه مرسته او کومک وکړي البته موږ خو دومره وس او توان په هغه کې نه درلودی چې پخو هغه باندې آباد کړو خو اوس دغه خښتې مې یو چا په غاړه اخیستې دي نو بالاخره د دوی وس هلته هغه د ګارډر دلته په کار دی چت په کار ده ورسۍ په کار دی تقریبا د موږ یو څه مصرف دلته ورباندې راځي نو له حضرت عمر بن خطاب خیریه بنسټ نه موږ دا غوښتنه کوو چې له موږ سره که هر څوک یې نو په دغه ځای کې چې دا یو تعلیمي مرکز ده دینی مرکز ده او دلته خلک علم پکې زده کوي دلته ماشومان راځي له تربیې نه له زانګو نه پکې دلته تربیه کیږي او بیا پسې لویږي له دغه نه دین خپرېږي نو هغه د نبی علیه السلام حدیث مې مخکې درته ویلی چې خیرکم من تعلم القرآن وعلمه نو دلته د تعلیم د قرآن او علم د قرآن چې راځي هغه په سبب د چا راځي دغه چې خو په دا بیدیا کې څوک نشي کېناستی دلته خو څوک تدریس نشي کوی دلته خو څوک تعلیم نشي کوی خو دلته چې تعلیم کېږي تدریس کېږي هغه د یو څو هغه مسلمانانو په مټ باندې کېږي چې هغوی دلته یو څه پرداخت کړي دلته یو څه کومک وکړي دلته یو وطاق جوړ کړي دلته یو څه جوړه کړي دلته یو مسجد جوړ کړي یو مدرسه جوړه کړي یو عالم ته تنخواه وکړي بل وکړي نو د دوی په کومک باندې دا کېږي او هغه د نبی علیه السلام حدیث ته هغه وایي المرء مع من احب سړی به په هغه دنیا کې له هغه چا سره راځي کېږي د هغه حشر به له هغه چا سره له چا سره چې هغه د دوستي وي نو د یو چا دوستي که له علماو سره وه نو
د دوی حشر بل علماء سره کیږي، له طالبان سره به کیږي، د دین له خلکو سره به حشر کیږي. نبی علی السلام سره چا دوستی زکه دا خو هغه مرکز ده چې علما دي، دغه ورثه دي انبیا و دي، دا هغه وارثان دي چې دي پیغمبرانو هغه وارثان دي د علما. نو دوی راضی دلته تدریس کوي، ماشومانو ته تعلیم ښیي، قرآن عظمشان ښیي، مسائل ښیي. نو ټولو نه موږ دا خواهش ده چې هر څوک هر چیرې خارج کې داخل کې مسلمانان وروڼه او خویندې که کولی سي، نو دوی نه د موږ دا خواهش ده چې د موږ دغه کار په نیمایي کې پاتې نه سي، البته موږ ته یو څه جوړ کړي. نو البته خبرې خو نورې مولوي صاحب هم وکړې، له تاسو نه بیا د موږ دا درخواست ده چې موږ له پامه ونه باسئ، موږ له پامه ونه غورځوئ. وآخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. دعا ورته وغواړئ. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إله العالمين ستا در ته مو لاسونه نیولي دي. یوه ورځ چې په دې کې داسې یو عظمشان مرکز د قرآن کریم د زده کولو د رسول پاک صلی الله علیه وسلم د حدیثو درس به کیږي. ربی کریمه پروردګاره، ستا په دربار کې کمی نشته ده. یا الله ربی کریمه، زموږ هغه ورونه او خویندې او موږ ته ټولو ته خدای دا توفیق موږ ته رانصیب کړي چې د خیر کارو کې برخه واخلو. دا خیر منصیب کا، او دا د خیر ځای ده، مدرسه د خیر کور ده، او دا د ځمکې په مخ باندې بهترین ځای ده. خدایه په دې بهترین ځای کې ربی کریمه موږ ټولو ته حصه نصیب کا. او زموږ ورونه او خویندې چې په داخل او په خارج کې دي، هغې ته هم درخواست داره چې په دې بهترین ځای کې د آخرت دپاره ذخیره او د قبر د رڼاوالي دپاره صدقه چې په دغسې ځایونو کې ولګېږي. خپل قبر پې ښایسته کړو، دنیا پې ښایسته کړو، قبر پې ښایسته کړو، آخرت پې ښایسته کړو، او د الله جل جلاله په وړاندې باندې چې حساب کتاب کې پیش کیږو، او الله جل جلاله ته دا تحفه پیش کړو چې الله ربی کریمه مدرسه مساجدو باندې مو مصارف کړی، خدای ته موږ قبول کا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.